د هند په سپیسلي خار بنارس کې د شپې لخوا په مذهبي مراسمو کې میلمانه حق پکیږي. دا مراسم د ګنګا د سیند په غاړه چې د دې هیواد یو مقدس سیند دی ترسره کیږي. د پیړۍ ورځې هندوان ګنګا ته د غسل لپاره راځي، خو دا د ښځو د یوې ځانګړې ډلې لپاره خاص اهمیت لري. د دوی سفر په ډیلي کې د سولاب د ټولنیزو خدمتونو د نړیوال سازمان له مرکزي دفتر نه پیل شوی. دا سازمان د هغو میرمنو لپاره پناه ځای دی چې د هندویزم د ټولنیزې طبقه بندۍ د لرغوني سیستم په غلط اړخ کې زیږیدلی دي. د زرګونو کلونو راهیسې دوی او په اصطلاح د دوی نجسو نیکونو د ټیټې حرفې او کسب پرته د ژوند بله چاره نه درلوده، چې هغه د شپې لخوا د چټلیو پاکولو. زه اوه کلنه وم چې ما دا کار د مور نه په پیروی پیل کړ. نو ما هغه لیدله چې د شپې یې چټلۍ پاکولې او ما زده کول چې هغه څنګه دا کار کوي. هغې دغه چټلۍ په سر لیږدولې او ښایي ما به هم همدا کار کولی. هغه وخت زما لاسونه د معمولي برس دپاره ډیر کوچني وو، نو مور مې راته یو کوچنی برس جوړ کړ. د بندشویر پاتک لخوا د حفظ الصحې د سیستم د بدلون په رامنځته کولو سره په ځینو سیمو کې د انساني چټلیو لرې کولو ورو ورو له منځه ځي. هغه د تشنابونو یو د ځمکې لاندې سیستم رامنځته کړی چې ورته سولاب وایي، د ساده معنی ورکوي. دا په ډېره ارزانه بیه انساني چټلۍ په وچه سره او چاپېریال پلوه سونګ موادو باندې بدلوي. د لسیزو راهیسې د پاتک مینه له دې سره وه چې د دغو ښځو په شان خلکو په وړاندې په اصطلاح د نجاست په نامه د هندو مذهب توپیري چلند له منځه لاړ شي. نوموړی هغه لحظه راپه یادوي چې د یوې ټولنې ټولو اوسیدونکو د نجسې طبقې هغه هلک ته چې یو غوایي وهلی و هیڅ پاملرنه ونه کړه. هغه روغتون ته ولیږدوه او هلک مړ شو. همغلته ما ژمنه وکړه چې مهاتما ګاندي هیلې به پوره کړي. پاتک وس دغه ښځې له هغه څه نه خلاصوي چې ښایي د هغوی سرنوشت به و. هغوی د لومړي ځل لپاره د زده کړو خونې ته بیایي. زما نوم ډولی پروانه دی. زه په راجستان کې ژوند کوم. زه په 2008 کې د سولاب غړی شوم. زه په انګریزۍ ژبه له لوستلو سره ډېره مینه لرم او هره ورځ انګلیسي ژبې ورځپاڼې لولم. دا ماشومان له هغه ځایه راځي چې د سواد کچه پکې صفر ده. دوی ډېر ځیرک او هوښیار دي، خو سن کوم خنډ نه دی. ما شپېته کلنې ښځې هم لیدلې دي چې په ډېره خوږه ژبه وایي چې زه نه پوهېږم چې خپل نوم څنګه ولیکم، ته یې راته ښودلی شي؟ هغه روښنایي چې د هغوی په سترګو کې د خپل نوم د لیکلو له زده کړې وروسته راڅرګندېږي، ما واقعیا هڅوي. د سولاب بنسټ ایښوونکی پاتک هیله من دی چې ټول هند له دغو میرمنو څخه د ماضي څخه د خلاصون په اړه یو څه زده کړي. هغه دوی دننه په هند او نړۍ کې د رسنیو سره د لیدونو کتنو لپاره وړي. په یو وروستني سفر کې هغوی د هندو مذهب په یو معبد کې دعا وکړه. هغوی ته په داسې حال کې د خیر او برکت دعاوې وشوې چې په څنګ کې د هندو مذهب لوړپوړي اشخاص یعنی برهمنان ناست. د نجاست په طبقه بندۍ باندې د قانوني بندیز په څنګ کې د هند ملي او ایالتي حکومتونو یو لړ هڅې کړي چې د ټیټې طبقې خلک په دندو وګماري او په زده کړو کې شامل کړي، خو واقعیت لا هم لرې ښکاري، په ځانګړې توګه د ډوډۍ خوړلو د میز پر سر. له دوو یا دریو میلیونو زیات کسان حتی نن هم د دې اجازه نه لري چې له نورو سره یو ځای ډوډۍ وخوري. که تاسې کلي ته ولاړ شئ، هغوی ګډ رستورانت هم نه لري. د ګنګا په سیند کې د سولاب سازمان د ښځو غسل کول د هندوانو په توګه د هغوی د شان نښه بلل کیږي. سولاب ورو ورو د هندو مذهب چلند په داسې حال کې بدلوي چې د نجاست په نامه طبقې یو لړ شرایط د ښه حفظ الصحې او نظافت د سیستم په رامنځته کیدو سره ښه شوي دي. خود داوطلبان وایي ډېر کار لا شته، ځکه د 15,000 کلن چلند له منځه وړل اسان کار نه دی. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.